مولوی بیت الله چیرې ده؟ خو یو ورځ د افغان د افغانانو منځ کې خو یو ځای راست که هلمند ته راغلی خو ځان دې وښیې، که زابل ته راغلی خو څېره دې تا ته وښیې. خبره دا ده چې له دې نه یو شی جوړ کړی، غواړي چې پټ ځایم ولري. دا خو کوم ولي نه ده چې موږ یې په انتظار کې اوسو چې پکله پټې نه ووځي. بله خبره دا عجبه نه ده، هر وار چې مشورې ته ضرورت ولري، دغه بیګ صاحب نادري صاحب کېناستلي دي دلته، وایي موږ پاکستان ته ځو. او بلعکس بیا عجیبه څه ده، بیا پاکستان ایسای ځي وایي موږ دوهې ته ځو چې دوی سره مشوره وکړو، او ورته وایي چې جنګ نه ووځئ. خبره چیرې ده؟ دا د دوی کېناستلي دي. ډاکټر صاحب عبدالله نه پوښتنه وکړي، د قانوني صاحب څه راغلی؟ درې جملې قطعنامه وه. سه موږ واک نه لرو، چې واک نه لرې نو څه بد کوئ چې دوهې کې کېناستلي؟ واک پیدا کړه. خبره په دې کې ده چې دوی خپل واک نه لري، دا یې رښتیا ویلې دي. او بل هغه ورځ چې په ارګ باندې توغندي واچوه، طالب له یو خوا نه وویلې چې موږ کړي دي، داعش له بل خوا نه ویلې دي چې موږ کړي دي. دوی منځ کې خو معلوم دار انسجام شته، په دې باندې مه غولېږئ، دا ټول د یو شیطان زمن دي. بلکې تاسو ته خو معلوم دي، تاسو فکر کوئ چې دوی هغه پخواني طالبان دي چې راځي سبا به حکومت جوړ کړي؟ دا توان پکې نشته. آیا طالبان د افغانستان ولس ته ویلي دي چې ولې په اسامه بن لادن باندې خپل حکومتداري خرابه کړه؟ ای دوی ځواب څه ده موږ ته؟ نن القاعده خلک ډېر سوي دي که کم سوي دي؟ ډېر سوي دي. اړیکې ډېرېږي په ورځ په ورځ یا کمیږي؟ ننوت په معنا پوهېږئ نه؟ ننوت دې ته وایي چې سړی په غاړه کې پړی واچي، په خولې کې واښه لاړ شي، او لاړ شي وایي زه درته تسلیم یم، ننوت ته راغلی. موږ د ننوت خلک نه یو، موږ د روغې خلک یو. سم کړي دي. او بل پیوسی څه ویلي دي؟ وایي هر څوک چې د شل کالو کې په هر سویه حکومت کې کار کړی، هغوی سره به موږ کار ولرو. دا یې درته ویلي دي که نه؟ مانا مې څه ده؟ واورونو قصه د کشته یې هم اورېدلې که نه؟ حضرت موسی، حضرت خضر د اول په یو کشتۍ کې و، یو چا سره کېناستلی، وایي ګورې چې یو سړی کشتۍ سوره کوي. وایي ولې؟ وایي خپله برخه سوره کوو. دا یوه کشتۍ ده،